سلامونه ګران دوستانو، زه رحمت الله وحدت یم او نن به په جاوا کې لوپس ووایو چې ډېره مهمه موضوع ده. په دې درس کې به موږ زده کړو چې لوپس څه شی دی، ولې کاریږي او څنګه مختلف ډولونه یې کاروو، لکه فار لوپس، وایل لوپس او ډو وایل لوپ. او راځو شروع یې له لوپس نه کوو چې لوپس څه ته ویل کېږي. لوپس تکرار ته ویل کېږي. کله چې ته یو کار یو ځل نه بلکې بیا بیا کوې، دا تکرار دی. په جاوا کې که موږ غواړو یو کوډ 10 ځله، 100 ځله او یا هم 1000 ځله اجرا کړو، نو دا کار مو د لوپس په وسیله کولی شو، پرته له دې چې یو ځل یې ولیکو. نو راځو د فار لوپس استفادې ته. فار integer I is equal to 1, I is less than or equal to 10, I plus plus. See out کې لیکم چې hello world. Right click, run file. نتیجه یې ګورو چې موږ ته به hello world د یو څخه تر 10 پورې یعنې 10 وارې موږ ته پرنټ کړي وي. او دا هم د یو نه تر 10 پورې. څه پوه شو چې دا 10 دي، یعنې که یو نفر راشي دا 10 کړي، نو موږ نشو کولی چې دا حساب کړو چې دا 1 دا 2 دا 3 ځکه موږ نه غلطیږي. نو دې ته موږ نمبر ورکوو، په حساب باندې موږ ته وایي چې دا څومره شول. نو راځو دلته آی او پلس چې ترڅو موږ ته عدد وښیي. نو موږ ته به اوس خپل عدد چې موږ ورته غوښتل رابه کړي، دا دي 10. یعنې دغه هیلو ورلډ موږ 10 پیرې پرنټ کړی دی. دا فار لوپ تر ټولو عام لوپ دی او په پروګرامونو کې ډېری دا لوپ استفاده کیږي. او زه به درته اوس فار لوپ تشریح کړم ترڅو ورباندې صحیح پوه شئ. integer I is equal to 1. دا عدد I له یو نه شروع کیږي، یعنې کله چې موږ یو عدد پرنټ کوو، دلته که موږ ورته ولیکو چې یو له یو نه یې موږ ته شروع کوي، او که ورته ولیکو چې 0 له 0 نه شروع کوي، او که ورته ولیکو چې 5 له 5 نه شروع کوي. رایټ کلیک، رن فایل او نتیجه یې ګورو چې رښتیا موږ ته کوي او که ایرر راکوي. وګورئ د 5 عدد نه یې موږ ته دغه هیلو ورلډ پرنټ کړه. نو موږ راځو بیرته دا یو ته چینج کوو. بل I is less than or equal to 20. ترڅو I له 10 کم یا برابر وي لوپ چلیږي. دې ته موږ کنډیشن ویلی شو. I plus plus هر ځل I ته یو زیاتیږي چې ورته اپډیټ step یا هم increment ویلی شو. او دغه سی اوټ کې موږ خپل پیغام لیکو. په دې سی اوټ کې موږ هر څه لیکلی شو کوم چې په فار لوپ په قوسونه کې دننه یې موږ ته دې څو ځله پرنټ کړي. او دا و د فار لوپس استفاده. دا لوپ ډېر ساده او عام لوپ دی چې تقریبا هر ځای کې کاریږي. وروسته له فار لوپ نه موږ وایل لوپ لرو. وایل لوپ څه دی؟ وایل لوپ یو ډول تکرار دی چې ترڅو شرط صحیح وي هماغه کوډ بیا بیا اجرا کیږي. زه راځم دا غواړم کمنټ کړم ترڅو موږ وکولی شو چې وایل لوپ استفاده کړو. integer I is equal to 1. I له یو سره مساوي کیږي. دغه I آپشنل دی، یعنې اختیاري دی. دا هر څه کیدای شي، یعنې کولی شي ډي استفاده کړي، ای استفاده کړي، نیم استفاده کړي یا هم نمبر استفاده کړي. زه راځم نمبر استفاده کوم. وایل ترڅو چې نمبر وړوکی یا هم مساوي وي له 5 سره، موږ ته دغه پیغام پرنټ کړه. while loop is using
او په آخر کې موږ ته I num plus plus استفاده کړه. راځو رایټ کلیک او رن فایل کوو نتیجه یې ګورو. یعنې موږ ته یې 15 ځله دغه سټیټمنټ پرنټ کړه. اوس به راشو د while loop تشریح ته. Integer number is equal to 1. موږ یو عدد تعریف کړی چې هغې ته مو یو قیمت ورکړی. While num is less than or equal to 5. ترڅو چې I له 5 نه کم وي. مطلب یې نمبر دی. ترڅو چې نمبر کوچنی یا مساوي وي له 5 سره موږ ته دغه سټیټمنټ پرنټ کړي. او num plus plus هر ځل نمبر ته یو زیاتوي. او اوس راځو do while loop ته. do while loop څه شی دی؟ هغه لوپ دی چې اول کوډ اجرا کوي بیا شرط چک کوي. نن لږ تر لږه یو ځل کوډ خامخا اجرا کیږي. نو راځو مثالونه یې جوړوو. زه لومړی دا کمنټ کوم یا یې هم پاکوم ترڅو موږ کولی شو د do while loop مثال جوړ کړی شو. Integer I is equal to 1. Do cout. Enter anything. راځو دلته I plus plus. دا دی do while loop لومړی بلاک دی. اول دا موږ ته ښیي، یعنې موږ ته دا کود لومړی اجرا کوي. بیا موږ ورته شرط ښیو while ترڅو چې I کوچنی یا مساوي له 5 سره نو بیا دغه کود اجرا کړه. اوس راځو موږ نتیجې ته. enter anything تر 5 پورې موږ ته خپل کوډ اجرا کړ. او حتی که شرط غلط هم وي لږ تر لږه یو ځل یې اجرا کوي. راځو موږ دلته ورته ویلي integer I is equal to 1 یعنې I مساوي له یو سره کېږي. او دلته موږ ورته ویلي که چېرته I کوچنی و له 5 نه او یو خو له 5 نه کوچنی دی بیا دغه کوډ موږ ته اجرا کېږي. راځو ګورو دغه به موږ ته یو ځل پرنټ کړي. یعنې دا د do while loop خاصیت دی چې موږ ته خپل پروګرام یوری ښیي. enter anything یعنې موږ ته یې یوری پرنټ کړو. نو ګرانو دوستانو دا و زموږ د نن ورځې درس چې پکې مو زده کړل for loops، while loops او do while loop. دا ټول لوپس موږ ته دا اسانتیا راکوي چې د تکراري کارونه په اسانۍ سره ترسره کړو پرته له دې چې هر ځل کوډ تکرار ولیکو. هیله لرم چې دا مفاهیم به مو په ښه توګه زده کړي وي او که تاسې تمرین وکړئ نو لوپس به ستاسو لپاره ډېر ساده شي. که درس مو خوښ شو نو لایک ورکړئ، کمنټ وکړئ او که کومه پوښتنه لرئ زه حاضرم ستاسو مرستې ته. تر بل درس پورې خدای مو مل شه.